سب روده تیره ده خره اوڑم او زره اوڑا وگه ما خوچی شه ده پخ کرده ده خان سب چرک ده غوخه ده خوریش دی او سبزی یار غوخه او سبزی او چرک دی نبل چه نشی پخوه تا پرون دیم غوخه او ریجی پخ کرده وی ابل او را ده چرک او غوخه پخ کرده وا بل شه پا دی بازار کشتا که نشتا غوخه ده او ریجی ده او چرک ده غوخه ده او ریجی ده او چرک ده بل شه نشتا ده منده داشه او که دماغ می آسه خرابی گی اده موتر کلی راولا چه تا بای بار اوتل که اخرم منده که غوخه ده او ریجی ده غوخه ده او ریجی ده پا چرک گمراتا میده زیتیش نرا والا ولا منده نه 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 و همه مخان سب بس مسافری ما داشت کم او دیزی نجیگ ما نغلی منم پودری ما خیر دم ما واخه نه نه دی واخم دکم زی رورا زده هلمن نراغلی مخان سب ده هلمن نه نگرار تا سب خاطر ما دل تا بته که کار کاو خخت میاد چهولی نو اغز منگ تاکل شوه وقت اغا پورا شو ختم شو منگ تای رخصت راک وی چه کار خلاش شو دل تا دشپی اجازه نشده ده نو وس راغل ما دل تا مستاسی نو کر کهوی غوخه او سبزی او چرک دینه بل چه نشی پخوی تا غوخه دا وریجی دی او چرک دی غوخه دا وریجی دی او چرک دی دا شو که ترا پاسا ترا پاسا مهربانی وکړه دلته کینه نه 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 دلته نه دلته نه دلته پاس کینه په توشک تکیا وکړه دلته کینه آشا واس کینه دلته شهبا مهرباني سه د څوکا چې څه دې هم زما لپاره تیار کړیو هغه هر څه په 15 منټو کې دننه دننه ګرم کا او دې میلمه ته راوړ منډه کا او زر کا اوس ډوډۍ راوړي ډوډۍ مو فریش په باندې ته وکی بیا ورې سوي خپل ګاډي کې اډي پور ورسوم بیا په خیر لا شي هلمند ته سمه ده اوس نا وخت ده په هر حال د الله تعالی شکر ادا کړئ نزان نه مالدار خلکو ته نه بلکې د ځان نه غریب خلکو ته وګورئ او په خپل حال شکر وباسئ